ډېرې خولو چې وې شپه خو مې د کوڼکو یې لوسا نه و کړی و کاټ مې ډېر ښه کاټ واخیستو ماشاءالله ماشاءالله چې لږه روم پکې وکړو مړه سړیه دغه کوڼکو خو ښه روم کړو خدایه پوکدل یې دی وړم نه یو سړیه دغه کوڼکو دلته بیا کېږدم چې څه شی ولارو والم رشکا مشکا خدایه خیر کې ما خدای کا خیر دی الهی ما ښه کار دی ښه کار دی ښه کار دی خو چې کوڼک اسانه چې په نوي کې کوڼک شوي کوڼک بیا پکې نه وي ښه خیر دی الهی چینچي به ولارو والم څوک یې یو نسیغ عذاب دی خو څه دلته خو څوکیدور ګرځي بس لار وکړلو دغه څوکیدور خو نشته هره څوکیدور هم نشته یالا خیر کې او خدایا خیر کې دا کارت څه شو دا کارت مې دلته ځمکې نه نابوستو که څه شی وشو هرې مې چینچي راوسته کارت هم نشته دی وترو پر دلته مې کارت کېښود دستي و چینچي مې ویله راوسته و ډېر په خورو باندې مې اخیستی و کارت بابا جی اب کیا بولتا ہے خدایا که اوس هم تعلیم کړی وای کارت ته په اردو کې څه وایي دلته مې کارت کېښی و ماړه سړیه تم دره چېرته پښتون سم روغلی یې که نه بابا جی آپ کا بات ہمیں نہیں سمجھتا ہے کہ آپ کیا کہتا ہو وخ خدایا پوکه این هلته به اسکول نه پټېدم ښه چار یې کټ پښې ہے چار بېشماره یې کلمې ہے و بس داسې شاید مړه کې چا څه ملیب کې سړیا چار کټ پښې ہے بېشماره یې کلمې ہے و دلته یخی ہے بابا جی آپ کیا بولتا ہے مجھے سمجھ نہیں آتا ہے چیرته مړه ښه چیرته اوس پسې لوړ شو مړه داره خو انسان یې سړیا چار یې کټ پښې ہے بېشماره یې کلمې ہے و ډېر په خوري باندې اخیستی ہے वो पैसे मरसाने हुए है कर्ज बंदे वो कूड़े को खोड़लाई है चक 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 बाबा जी आपका बात हमें नहीं समझता है हाँ सही खोड़लाई बे मैं वही खुद हाँ बाबा दिले शायद यार सारा दस पे हो यार सारा बाबा यही जब तो शोर दे जोड़ करे तो चल शवाय है اما پختون یې که پنجابی یې نه پختون یې ماډر کا څه چل شوی نه سمه پښتنه یې نه کم پختون یې که څه شی یې پختون یې اډر کا څه شی شوی مړه دلته مې کاټ ایښی و د خولو ننجار کې و و بس اوس چپ نشته و دا ورته وې لوړ و دغه کړي باندې به زه پوهېږم نه हाँ ये पोई कम ये पोई का अच्छा हुआ काट ये बाबा ऐसे बोलता इधर चरपाई पड़ा था किसने चोरी किया मुझे क्या पता किसने चोरी किया था मुझे बखा खोरे वर्षा उठा सा बोला बस ऐसे न माने पोश तालीम रे तोरा रही तालीम में रखता है जारशम अटरक पके सही बस आपसे कर देगा काटते वो रखता है हाँ ورقتای ویر در تاکم تر اوخلا د خندق پنجبینا